السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. په دې هیله چې ډاکټر روغ او جوړ به وي، شپې ورځې خوشحالۍ کامیابۍ سره. ها دوستان، څخه مې هیله ده چې یوټیوب چینل نه وي سبسکریب کړی، زما یوټیوب چینل درسره سبسکریب کړئ او څنګه بل نوټیفیکیشن هم ووایئ او ویډیو هم درسره لایک کړئ، تر څو نورو دوستانو پر ما هم ورشي او یو څه ترې زده کړي. دغه ویډیو چې دو ډېره په زړه پورې ویډیو دو د سټایلي ایډي پر هر څه نه مخکې تاسو به لوړ شئ یو ټچ وي پی این ده، دې ته ضرورت لري. دا ټچ وي پی این لینک به زه به تاسو ته هم په بلاګر کې به همدې لینک پروت وي. دغه کوم چې دا نوټیفیکیټ کې مو کوم لینکونه اچولي دي په دغه نومونه چې دي، دغه به تاسو زما دا ټول مواد د نومونه دا هر څه به زما د بلاګر کې چې هلته پروته وي. تاسو دغه ځای څخه په اسانۍ سره به ډاونلوډ کړئ. دغه لینک به د بلاګر کې دغه ویډیو په ډسکرپشن کې به وي، همدغه ځای څخه به چې کې تاسو په اسانۍ سره ځانونو ته ډاونلوډ کړئ. راوړئ شو دلته زه به درته وښایم په لیټ فسبوک کې به زه خپل ایډي درته وښایم. دغه جنوب په نوم ایډي دو. دغه یو تصویر درته ښایم چې دا څرنګه د یو تصویر کې د لپاره یو ځانګړی اپ ته ضرورت لري، یعنې اپلیکیشن وي د پروفایل اپ او بل د کور اپ. دغه ته تاسو ضرورت لري، دغه تاسو هغه ته اپلیکیشن ده. دغه اپلیکیشن به تاسو باید چې دغه به هم په بلاګر کې به لینک پریت وي، دغه ټچ وي پی این او دغه اپلیکیشن لینک د تصویر سره کوم د یو تصویر د په پروفایل کې ولای. دغه تصویر به چې کې تاسو ټول دغه ولته په بلاګر کې به د همدې ټول مواد ولته پراته وي. تاسو د هغه ځای څخه په اسانۍ سره تاسو ځونه ته دغه اپلیکیشن او د ټچ وي پین دغه اپلیکیشن او بل دغه نومینه او دغه وی آی پی دا ټول به دغه ځای څخه په اسانۍ سره ځونه ته ډاونلوډ کړئ. اوس په تاسو دغه نوم چې دا سلیکټ د ایمیج په باندې به کلیک وکړئ. د سلیکټ د ایمیج نه چې کلیک وکړئ، دلته یو تصویر زه ورته غواړم چې ورته انتخاب یې کړم. یو تصویر سره کوم د یو تصویر داسې راولم چې زبردست رقم د تصویر راولم چې تاسو پرې پوه شئ په را ډول. دغه یو تصویر زه انتخابوم. دغه تصویر داسې به لږ ګوته په ذریعه سره دلته وینئ. داسې یو تصویر دغه پروفایل کې څومره چې دغه د ګوته په ذریعه سره به څه کوئ، داسې لږ زونې ته داسې رانږدې کوئ. دوی ګوتې په ذریعه سره داسې لږ غور کوئ. اوس دا تصویر لږ داسې نږدې کوم، دا نږدې مې کړ، داسې دوی ګوتې په ذریعه سره داسې لږ لرې داسې نږدې کړئ تر څو دا تصویر ښکلی شي. نو وینئ، نو تصویر ښکلی شو. پس وینئ دغه واټرمارک چې دا دغه په ویډیو چې دغه زه سکیپ کوم، خو دلته د واټرمارک نه لرې کېدی، دلته ویډیو په ایمیج کوي، انټرنیټ به تاسو آن وي. نو روبشه د پوزې کې دا واټرمارک خو نه لرې کېږي. نو زه کوشش کوم چې دا واټرمارک لرې خو ویډیو نه پرسي دا اډ شوی د خدای چې مو په اپلیکیشن. اوس دغه ایمیج چې دا سیو د ایمیج په دانه زه کلیک کوم، نو دلته دغه ایمیج شو په کامیابۍ سره سکسسفل، یعنی سیو شو. دا فوټو سیو دا پوسټ چې دا د پروفایل پکچر ده او د کیس چې دا د کور فوټو ده. نو تاسو به هلته لیټ فسبوک کې لوړ شئ، دغه دوړه تصویرونه به دلته راغلي وي، سیو شوي وي. نو تاسو ځونه د پرچ کوئ، خو زه به هر حال مو ته سیو کړی دي. نو تاسو دا دوړه ای پی ان به تاسو ضرورت ده، دغه دوړه ای پی ان باید تاسو ولرئ. دغه به تاسو ټل د زما بلاګر څخه به څنګه سره ډاونلوډ کړئ. اوس پر راشي دا ټچ وی پی ان به چک اوپن کړئ. په ټچ وی پی ان کې به دا بیسټ شوست ان تاسو به هیوادینه انتخاب کړئ. نو په هیواده کې به تاسو هلته ډېر هیوادینه وي، تاسو به څه کې سپینینګ ته انتخابوئ. نو دا سپین ته انتخاب کوئ، کې وینئ دغه سپین، دا سپین ته انتخاب کړئ. دا سپین نه به چې کلیک وکړئ، نو اوس کنیکټ یې ولیکه. اوس به لږ څه یو څو سیکنډ به صبر ورته وکړو تر څو دغه وی پی ان چې شي کنیکټ شي. نو زه لږ څه صبر ورته کوم، ویډیو کې سکیپ کوم. نو وی پی ان تاسو ولید چې زما ټچ وی پی ان څه شو، کنیکټ شو. اوس په لوړ شئ هغه ته لیټ فسبوک ته به لوړ شئ. په لیټ فسبوک کې به چک دا به چک لوړ به شي کې لوند وینئ سیټینګ باندې به چک کلیک وکړئ. نو پرسنل ان اکاونټ انفارمیشن دا ساری آپشن چې وینئ په باندې به کلیک وکړئ. دنده چې هر کله کلیک وکړو دلته به شي د لولي جنوب په نوم سره څنګه کې ایډیټ وینئ، دا ایډیټ نه به کلیک وکړئ. دلته چې شي دلته یو پرس نیم ده، یو لاست نیم ده. د پرس نیم کې به هغه دلته چې په کوم نوټپیډ کې کوم نومونه دي هغه نومونه به تاسو چک کړئ ته راواخلئ. دا نوم چې ده نوټپیډ کې پرس نیم چې ده دا زه کاپي کوم، دا مې ورته کاپي کړو. اوس راځم دا ورته اپلوډوم، دا پیسټ کوم او دا پرس نیم خو په کامل سره راغشم. اوس په چک دا لاست نیم هم ورته کاپي کړو، دا به ورته کاپي کړو. اوس دا په لاست نیم کې چاو دا دوړه نومونه په کامیابۍ دا ریویو د چینج په باندې کلیک کوو، د شین
لاندې چې کار کله کلیک وکړو په ټچ وی پی ان به تاسو اوپن وي په ټچ وی پی ان کې تاسو باید سپین وي نو وینئ تاسو دغه نوم چې دی په کامیابۍ سره چې شو د کلي کې سیو د سیټینګ هغه کوم پاسورډ چې تاسو پخوانی ورکړه هغه پاسورډ به تاسو ورکوئ نو زما په کامیابۍ سره چې شو دغه ایمیل به چک کوم دغه ایډي مې د نوم مې چک کړه په کنفرم کړه اوس راځم دغه کلیک کوم وینئ زما نوم خو دا نوم دلته په لیټ فیسبوک لږ بل رقم او په غټ فیسبوک کې بیا بیخي ښکلی لیدلی شي دا نوم دا تصویرونه دا به هم زما بلاګر کې د ټچ وی پی ان سره په یو فایل کې به تاسو دا ټول پرته وي د هغې ځای څخه په اسانۍ سره درته ډاونلوډ کړئ دا پیج دا یو رقم د نومونه دغه تصویرونه به هم درته بل د ټچ وی پی ان به یو بل اپلیکیشن به وینئ اوس راځو دلته ایډیټ هغه اډ ورک کې موږ تاسو لږ وی آی پي ورځي ته ښکلي ښکلي وی آی پي زه ته ښایم چې دا وی آی پي چک کړئ دا به چې دا به هم ورخلی دا وی آی پي به هم زما بلاګر کې به دا ټول مواد به د هغې ځای څخه چې کړئ په اسانۍ سره ډاونلوډ کړئ نو دا وی آی پي زه کاپي کوم دا مې چې هر کله کاپي کړو اوس لوډ شي د لیټ فیسبوک کې دلته په سرچ کې به دغه پیسټ کړئ دا چې هر کله پیسټ کړم اوس هغه سرچ نه کوي وینئ دا څه درسره ده دا درسره کې به د چې کوئ دا یوز کوئ د کې سیو نه به کلیک وکړئ صبر ورته کوو نو دلته دا شیر مه وایه دا کراس علامه چې وینئ دا کراس علامه چې وایي او تر څنګ مې رښتیا په مو ایډي یعنې په انسټاګرام کې هم فالو کولی شئ او په فیسبوک کې هم فالو کولی شئ او یوټیوب کې خو هم درسره یم نو بل هم داسې کومه په ورسره دا ټول دا کراس علامه چې وینئ شیر کوی یم په خپل فیسبوک کې ځکه چې بیا خو نورو دوستانو کوم چې درسره ملګري په هغه دوستانو پر مخ چې کړي ملګري په مخ ورځي دا ټول چې کړي دا زه سل کوم نو دا ټولې وی آی پي دي د بهترین وی آی پي د نوره وی آی پي هم د ښایم او وی آی پي به هم زه ته بلاګر کې وچم هغې ځای څخه په اسانۍ سره ډاونلوډ کړئ نو زه لږ ویډیو سکیپ کوم تر څو دا وی آی پي دي دا وی آی پي هم زه ورته قسمه چې دا هم ورته دا ټول وی آی پي دي دا ټول ښکلي ښکلي نومونه دي دا ټول د هغې ځای څخه به زه په بلاګر کې درته وچم ټولې په اسانۍ سره د هغې ځای سره اسانۍ سره تر دا ډاونلوډ کړئ او خپله ویډیوګانې خپله ایډي په سټایلي جوړه کړئ دا وینئ دغه څومره دا ټول دغه شیر که سیو نه چې کلیک وکړئ دلته پس کراس علامه درکوي دا کراس علامه دلته دا ټول دلته چې د وی آی پي چې رول دی نو په همدې طریقې سره دا ټول د رقم ته سیو کوئ او دلته کاپي کوئ او پیسټ کوئ او دلته یې چې کوئ نو دا ټول ولا شي اوس دا سیو باندې کلیک کوم تر څو دغه ټول وی آی پي سیو شي نو وینئ د وی آی پي سیو شوې اوس بیک کېږم په سرچ واپس ځم نو وینئ دا وی آی پي څومره ښکلې ده ایمو ایډي ډیزاین والا دا خو دلته په لیټ فیسبوک لږ سمه نه لیدل کېږي نورو به شي دلته لیټ په غټ او لوی فیسبوک په خلوص کړئ شین فیسبوک په خلوص کړئ دلته زه غواړم چې نیک نیم هم سره ورکړم د کیز وینئ دا نیک نیم زه یو بل رښتیا نیک نیم هم ورکوم تر څو د ایډي سره دا نوم ښه ښکلی ولیدل شي زه دا قسمه دا ورته کاپي کوم تر څو چې دا څرګې دا نیک نیم قبلوي که نه قبلوي خو دا په اصل کې نوم دی غټ نوم دی په فرست نیم لاست نیم خو زه یې دلته په نیک نوم کې قسمه چې څرګې دا نیک نوم قبلوي که نه قبلوي زه یې دلته کاپي پیسټ کوم یې اوس دغه کاپي شو د ټاپ دا پروفایل دا به ووایي اوس دا سیو باندې به کلیک وکړئ نو دغه نوم چې دی دا لږ لوی دی دلته په نیک نوم کې نه قبلوي نو دا ټول دغه نومونه دي سټایلي نومونه دي دغه دا نوم متقسمه دا نیک نوم متقسم تر څو دا قبلوي که نه قبلوي دا به شوي
دا به کوي شو د ات د ټاپ د پروفایل وایس د سیو باندې به کلیک وکړي. اوس به دا وګورو چې زره قبلوي که نه قبلوي. نو دغه یې چک کو کوي کو. نو دا څه شو. نو اوس زه بیک ځمه واپس ځمه خپل پروفایل ته. پروفایل کې ریفرش کوم یې. نو وینئ زما نیک نیم هم هغه شو. اوس ځمه په لوی انیشین غټ فیسبوک کې زه ګورم زما ایډي چې څه رقم ته ښکاري. نو وینئ دا غټ فیسبوک کې څومره ښکلې او زبردسته لیدل کېږي. زما ایډي یعنې اوس څه شوه سټایلي شوه. نو هیله لرم دوستانو چې ویډیو مو خوښ شوي. که چېرې ویډیو مو خوښ شوي د ویډیو درسره لایک او چینل درسره سبسکرایب ترڅنګ بل نوټیفیکیشن ووایه او د بلې ویډیو لپاره چې راځم د اوس